تلیو خورپکان ته شپش وزر موږ نه وخت وتیو ډیر شاټو مان غستا سن سه شاټو مو غستا تاسو دی باندې گزارو کوي ان شاء الله چې بیا هم کوم ځای ته چکر لته په دوبه کې به تاسو سره شریکو ان شاء الله رب ال لوګ د فرمان الله کې اجازه الله فرمان.